سلامونه او نیکی هیلې یوار بیا تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. هیله مند یم چې ټول به روغ او جوړ یاست. الله تعالی وکړي چې په خپلو کارونو کې بریالي واوسئ. نن یوار بیا د پیغمبرانو د کیسو په لړ کې یوې بلې مهمې کیسې ته مو پام رااړوم. په نن ویډیو کې غواړو د صالح علیه السلام د اوښې کیسه درته وکړو. د الله تعالی وینا ده چې بسم الله الرحمن الرحیم كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروه فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. سورة الشمس لا یولسم نه تر 15 آیات پورې. ثمودیانو د خپل سرکشۍ له امله دروغ وګاڼه. کله چې د قوم تر ټولو زیات بدمرغه سړی ورپسې پاڅېده، نو د الله رسول صالح علیه السلام هغو خلکو ته وویل چې پام کوئ، د الله اوښې ته لاس ورنه وړئ او د هغې د اوبو څښلو یعنی مانع نه شئ. هغوی د هغه خبره دروغ وګڼله او اوښه یې ووژله. په پای کې د هغو د ګناه په بدله کې د هغوی رب پر هغو باندې داسې آفت راکوز کړ چې ټول یو برابر له خاورو سره خاورې شول او د الله تعالی د دوی د هلاکولو له کومې پایلې څخه څه ویره نه لري. د سمودیانو قوم د عربو په سمسوره او آباده برخه کې پروت وو چې پریمانه باغونه او چینې درلودې. دا ځای د ښایست له خزانو مالامال وو. الله تعالی د سمود قوم ته ډیره پراخ روزي ورکړې وه. سمودیانو په کرهڼه کې ډیر مهارت درلود او د کورونو په جوړولو کې هم ښه وو. نو ځکه یې په غرونو او په هوارو ځمکو کې غټ غټ کورونه درلودل. سمودیانو ډیره موده په امن او خوښۍ کې تیره کړه، خو د الله تعالی د نعمتونو شکر یې ادا نه کاوه. غرور، تکبر او کفر یې کاوه. د الله تعالی عبادت یې نه کاوه او د بتانو عبادت یې کاوه. الله تعالی هم ورته صالح علیه السلام د نبی په توګه ولیږه چې هغوی له خپل انجام وویروي، لکه څنګه چې ورته وویل بسم الله الرحمن الرحیم یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره هو أنشاكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. سورة هود 18 آیات. ای زما قومه، د الله بندگی وکړئ، له هغه پرته ستاسې هیڅ کوم بل معبود نشته. همغه ذات دی چې تاسې له ځمکې نه پیدا کړي یاست او دلته یې تاسې میشته کړي یئ، نو تاسې له هغه نه بخښنه وغواړئ او د هغه لوري ته راوګرځئ. په باوري توګه زما رب نږدې دی او د هغه د دعاګانو قبلونکی دی. د الله تعالی پیغمبر صالح علیه السلام دوی ته د الله تعالی د عبادت بلنه ورکوله. د هغه د قوم ځینو عاجزانو خلکو ایمان راوړ، خو متکبره خلکو ایمان رانه وړ او مؤمنانو ته به ویل بسم الله الرحمن الرحیم اتعلمون ان صالحا مرسلا من ربه. سورة اعراف 15 آیت. آیا تاسې په رښتیا سره په دې پوهیږئ چې صالح علیه السلام د خپل رب پیغمبر دی؟ فقراو به په ډاډ او سکون ځواب ورکاوه انما بما ارسل به مؤمنون. په دې کې شک نسته، له کوم پیغام سره چې هغه را لېږل شوی موږ هغه منو. کافرانو به په ځواب کې ورته وویل انه بالذي آمنتم به کافرون. سورة اعراف 6 آیات. کوم شی چې تاسې منله دی موږ له هغه منکر یو. د الله تعالی رسول صالح علیه السلام به هغوی ته بلنه ورکوله، ورته ویلې
بسم الله الرحمن الرحيم إني لكم رسول آمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هزيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون. سورة الشعراء لیوسلو درې نمبر آیات څخه تر 150 نمبر آیات پورې. زه ستاسې لپاره یو امانتګر پیغمبر یم، نو تاسې له الله نه وویریږئ او زما اطاعت وکړئ. زه په دې کار باندې له تاسې نه د څه اجراءات غوښتونکی نه یم. زما اجر خو د رب العالمین په ذمه دی. آیا تاسې به د ټولو هغو شیانو په منځ کې چې دلته دي همداسې به په ډاډینې سره اوسېدل پرېښودلی شئ؟ په دغو باغونو چینو کې، په دغو کښتونو خراب خرما بڼونو کې چې وږي یې له باره ډک دي، تاسې غرونه توږئ، په ویاړ سره پکې ودانۍ جوړوئ، له الله نه وویریږئ او زما اطاعت وکړئ. مګر هغوی شرک پرې نه ښود او خلک یې له نیکۍ لارې وګرځول، تر دې چې په صالح علیه السلام یې تور ولګاو او وی ویل بسم الله الرحمن الرحیم أبشرا منا واحدا نتبعه إن إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سورة القمر 24 نه تر 25 نمبر آیت پورې. یوازې یو سړی چې له همدا موږ څخه دی، هغه موږ اوس په هغه پسې ولاړ شو. که موږ د ده پیروي ومنو نو د دې معنا به دا وي چې موږ ګمراه شوي یو او موږ پوهه له لاسه ورکړې ده. آیا زموږ په منځ کې فقط همدا یو سړی و چې پر هغه باندې د الله ذکر نازل کړی شو؟ نه، بلکې دی بې حده درواغجن او په خپل ځان تېروتلی دی. د دوی ګمراهي نور هم زیاته شوه. نو په صالح علیه السلام یې د جادو تور هم ولګاو، ویې ویل بسم الله الرحمن الرحیم انما انت من المسحرین. ته محضی یو کوډ وهلی انسان یې. بیا له صالح علیه السلام څخه معجزه هم وغوښته، ورته وی ویل چې کومه معجزه راوړه چې ستا د نبوت تصدیق وکړي. وی ویل ما انت الا بشرا مثلنا فأت بآیات ان كنت من الصادقین. ته زموږ په څیر یو انسان نه پرته نور څه نه یې، راوړه کومه نښه که رښتونه یې. صالح السلام الله تعالی ته د دعا لاسونه پورته کړه چې ای الله تعالی د معجزې په وسیله زما د پیغمبرۍ تصدیق وکړه. الله تعالی یې دعا ومنه او یوه معجزه یې ورکړه. هغه معجزه څه وه؟ یو غټه اوښه چې د غره له تیږو راووتله. خلکو مخکې داسې اوښه نه وه لیدلې چې دومره لویه او ښکلې وي. د دې په کتلو سره خلک ډېر حیران او ووېرېدل. خلک دوه ډلې شول، یوې ډلې دا معجزه رښتیا وګڼله او بله ډله منکر شول. هغوی دا د صالح علیه السلام جادو وګاڼه. صالح علیه السلام هغوی ته وویل ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. او ای زما قومه وګورئ، دا د الله اوښه ستاسې لپاره یوه نښه راولېږله. دا د الله تعالی په ځمکه کې د سریدو لپاره آزاده پرېږدئ، هیڅ تعرض مه کوئ، که نه نو څه زیات وخت به تیر نشي چې پر تاسې به د الله عذاب راشي. بیا الله تعالی صالح علیه السلام ته وحی وکړه چې ته خلکو ته ووایه ستاسو له کوهیانو چې کومې اوبه راوځي هغه به یوه ورځ دا اوښه یوازې څښي او بل انسان یا ځناور به اوبه نه څښي، بله ورځ به خلک اوبه څښي او اوبه ونه څښي او اوښه به اوبه نه څښي. په دې توګه به دا لړۍ روانه وي، په دې به خلک عمل کوي، ګنې د الله تعالی له لوی عذاب سره به مخامخ شي.
الله تعالی امر وکړ چې دا هم ورته وایا لدی اوخه سره ظلمونه کړی او تکلیف ورته ونه رسوي. صالح علیه السلام خلکو ته ویل هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسعوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. دا اوخه ده یو ورځ د هغې د څښلو ده او یو ورځ ستاسې د ټولو د اوبو اخیستلو ده له هغې سره هېڅکله غرض مه کوئ که نه نو د یوې لویې ورځې عذاب به مو ونیسي. هغوی معجزه دروغ وګڼله په کفر او شر کې ټینګ ماتې شول. یو ورځ ټولو په ګډه دا پرېکړه وکړه چې له دې اوښې ځان خلاص کړي. څو کسان یې وګمارل چې دا اوښه ووژني. په دې توګه یې اوښه ووژله او شیطان دوی ته دا کارونه ښه ښکاره کړل. دا داسې ولکه چې الله تعالی او صالح علیه السلام ته یې اخطار ورکړی وي. صالح علیه السلام چې دا ولیدل نو هغوی ته یې د الله تعالی د عذاب د ژر راتلو خبر ورکړ. وی ویل تمتعوا فی دارکم 3 ایام ذلک وعد غیر مکذوب. و صرف 2-3 ورځې په خپلو کورونو کې نور ووسیږي. دا داسې میاد دی چې دروغ به ثابت نشي. سمودیانو په کفر او شرک کې تر پوزې پورې ډوبو تر دې چې صالح علیه السلام د شهادت پرېکړه یې وکړه. الله تعالی خپل نبی ته وحی وکړه چې خپله کورنۍ مؤمنان له دې ځای بل ځای ته بوځي او کافران پرېږدي چې د الله تعالی عذاب ژر راتلونکی دی. کله چې الله تعالی له سمودیانو انتقام اخیست له اسمانه یوه تیزه کړیکه پرې وشوه. د دوی د غوږونو پردې وشکولې په ځمکه کې زلزله راغله او دا خلک په کورونو کې مړه سول. الله تعالی رښتیا وویل فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فاصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها لا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. سورة هود 6-8 آیات پورې. په پای کې چې کله زموږ د فیصلې وخت راغی نو موږ په خپل رحمت سره صالح علیه السلام او هغه کسان چې له هغه سره ایمان راوړی وژغورل او د هغې ورځې له رسوایۍ نه مو هغوی خوندي کړل. بېشکه همدا ستا رب په ظلم کړی و. نو یوې سختې زلزلې هغوی ونیوه او هغوی په خپلو سیمو کې بې حسه او بې حرکته مړه وغورځېدل داسې چې تا به ویل هغوی هلته له سره اوسېدلي نه وو. واورئ سمودیان په خپل رب کافر شول. واورئ تباهي ده سمودیانو ته. درنو اوریدونکو ډیره زیاته مننه چې له موږ سره د پیغمبرانو د مهمو کیسو دا ارزښتناکه لړۍ تعقیبوئ. هر چیرته چې یاست ښاد او ودان اوسیږئ تر بیا ښې چارې.